واقعا په وطن کې چې څومره ترقي کیږي د وطن هر بچی خوشحاله کیږي ډېر زیات خوشحاله یو مونږ او کرکټ بورډ نه ډېره زیاته مننه کوو چې د هیوادوالو دپاره دغه شان د ښایسته لوبه په لاره واچوله او مینهوالو مینه یې خړوبه کړه هر ځای وطن خو وطن دی وطن پسې خو یو ځای هم نه رسېږي او د نړیوال لوبې ځان ته خوند دي او د هیوادوالو منځ کې چې لوبه کوي د ځان ته خوند دي تر هر څه نه مهمه دغه ورځ ډېره د خوشحالۍ ورځ وه د موږ لپاره چې دغه د کمال خان بند پرانست غونډه وسوله او ډېر زیات خوشحاله وو او دغه لوبه هم ډېره ښه وسوله ولس ته د افغانستان ولس ته دوه خوشحالیانې نن په دې میچ کې ورغلو ډېر زیات خوشحاله یو موږ چې کله هم د هیواد په باره کې یو ښه خبر اورو د ترقي خبر اورو واقعا ډېر زیات خوشحالېږو او الله تعالی دې وکړي چې په افغانستان کې داسې ښه خبرونه پرمختګ لا نور هم زیات شي تر څو زموږ افغانان په اسانۍ سره سوکاله ژوند ولري موږ زیات خوشحاله یو چې داسې لوبې کېږي او موږ وطن ابادي کېږي نور زیات هم خوشحاله کېږي دا موږ ته قوت راکوي نور هم خوښ یم چې د کمال خان بند په ویاړ دغه خوشحالي موږ افغانان لمنځي او داسې خوشحالۍ د لا زیاتې شي بالخصوص د کرکټ بورډ څخه نړۍ مننه کوو چې افغانان په یو ټغر سره راټول کړل دغه خوښۍ لا زیاته کړه داسې خوښۍ دې لا پیاوړې شي لا دې زیاتې شي او یوازې دا بندونه نه نورې حکومت دې داسې خدمتونه لا فراخه کړي خدمتونه بالخصوص موږ دردېدلی ولس ډېر کړېدلي یو ډېر دردېدلي یو او غواړو له دولت څخه چې داسې تاریخي کارونه دې لا زیات شي خوښ یو ډېر موږ خو ډېر خوشحاله یو موږ بس الله تعالی دې وکړي چې د موږ افغانستان کې دایمي سوله راسي او دغسې موږ په خوله مسکا راولي دا خلک موږ خوشحالي الله دې تل تر تل افغانستان کې خوشحالي راولي